او سم ستاسو روغتیا ته کتنه. درد یو زړه بوګنونکی او رنځناک حالت دی چې هیڅوک نه غواړي وګالي، خو په طب کې بیا ډاکټران درد ته په بل سترګه ګوري. د هغو په نظر درد یو مرستندوی علامه ده چې انسان له خطراتو ساتي. اما په دې کې هم ځینې وختونه لکه په راپور کې چې مو واوریدل، داسې دردونه هم پیدا کیږي چې د هیڅ ناروغۍ په تشخیص کې مرسته نشي کولای او په اصطلاح مبهمه او بې دلیله دردونه ګڼل کیږي. په دې موضوع نن په مرکزي استودیو که زموږ له قدرمن میلمه ډاکټر صاحب پرتم منلی صاحب سره خبرو ته کینو چې په واشنگتن کې د هاورد روغتون د عقلي او عصبي څانګې متخصص دی. ډاکټر صاحب ستړي مشي، په خیر راغلی. لمړی ښه د درد په ماهیت لږ څه رڼا واچوي، په امید توګه د درد میکانیزم څه دی؟ درد یو حیاتي حس دی، موږ هغې ته ضرورت لرو چې پوه شي چې زموږ محیط کې څه شی خطرناک دی، څه شی خطرناک نه دی. نو درد کېدای شي رواني درد وي، لکه موږ اصطلاح لرو چې زړه مې پیخوک شو، نو هغه کوم فزیکي دغه نه لري. او درد کېدای شي فزیکي ماهیت ولري، لکه کوم ځکه په ستنه سړی خپه کېږي، دفه تر خپه جیګه کې. بلکل. نو د کاذب او حقیقي دردونو توپیر په څه کې دی؟ دا کاذب او حقیقي دردونه اصطلاح کېدای شي دومره ډېره ښه اصطلاح نه، د طب د لحاظه، د اجتماعي لحاظه کېدای شي سړی وایي چې یو نفر مکر کوي، مخصوصا په افغانستان کې ښځو پورې دا خبره ډېر خلک کوي. نو بعضې وخت داسې دردونه کېدای شي چې اصل کې مریض درد ونه لري، خو هغه غواړي چې یو بل شی لاسته راوړي او درد بهانه شي، هغه ډېر کم دی. اکثرا درد یو فزیکي یا رواني. نو هغه کسان چې له اوږدې مودې راهیسې د درد نه رنځ ګالي، نو په دې برخه کې درملنې دپاره چیرې لاړ شي، چا ته ورشي؟ نو افغانستان کې دغه کم دی، امکانات کم دي، خو بیا هم کولی شي خپل ډاکټر ته لاړ شي. ډېرې ښې دواګانې شته، بغیر د دواګانو نورې تداویګانې هم شته، لکه مثلا مساج یا مثلا ګرم حمام، دا شیان هم فایده کوي. بعضې نور دواګانې شته چې هغه شدید درد دپاره فایده کوي، اما معمولي دردو دپاره اکثرا هغه نقص کوي. نو ځینې کسان هم شته چې د درد ضد دواګانې خوري او ډاکټران وایي چې دا دواګانې مه خورئ چې روږدي کیږئ. د دې خطرات څه دي د وجود دپاره په راتلونکي کې په اوږدې موده کې؟ نو د درد دواګانې مختلف قسمونه لري. په عمومي صورت دوه ډوله دي. یو دا دی چې هغه د اپینو په بنیاد باندې درد دواګان دي چې هغې ته اوپیت انالجیزیک وایي، او بل نور مختلف قسم د درد دواګانې دي. هره دوا خپل خاص جانبي عوارض لري، اما دا کم دواګانې چې اوپیت ورته وایي هغه سړی پرې روږدي کیږي. نه تنها دا چې دا په اوږده موده کې درد سره فایده نه کوي، حتی د دې سبب هم کیدای شي چې درد تشدید کړي. مثلا موږ چوکۍ کې کینو پرې نه پوهېږو، کله چې یو سړی د اوپیت دوامدار واخلي اچوکه کېناستل هم ورته دردناک کیږي. بله. نو ډاکټر صاحب څه وایاست ځانګړې توګه تاسو هم ورته اشاره وکړه، په افغانستان کې دا ستونزه زیاته ده او خلک هم دا نشي درکولی چې دا بیچاره میرمن دا مثلا دا حقیقي درد ده چې دا احساسوي او رنځ ترې ګالي. ستاسو مشوره د دوی لپاره څه ده؟ نو زما مشوره به د ډاکټرانو لپاره دی چې درد ته د درد په سترګه وګوري، تر هغې پورې چې دلیل پیدا شي دا مریض درد نه لري. ځکه افغانستان کې موږ ټول تاسو ډېر مشکلات سره متوجه شوي، ډېر ځایونه هم خوږ شوي، ملا هم خوږ شوي. نو بګمان اغلب چې هغه میرمن اکثرا میرمن په دې وایي چې اکثره خلک میرمن په دې توروي چې دو مکر کوي. نو اصل کې مکر نه دی، هغه اصل درد لري، باید ورته توجه وشي. دا چې درد رواني ده که فزیکي ده هغه بله خبره ده. یو بل حساس ټکی هم ده، په خپله ټولنه کې هماغه د هماغې کورنۍ غړو ته تاسو څه وایاست؟ آیا دوی هم د دغه کسانو سره مرسته کولی شي؟ بالکل، ځکه هر درد مکر نه دی. نو که یو څوک وایي زه درد لرم، خو دا چې یو ځل ډاکټر ته بوځي. بله بالکل. او مثلا په خپله د ژوند ملګری په دې کې څومره مرسته کولی شي؟ او ستاسو مشوره په افغانستان کې خلکو ته چې مثلا میرمنې وایي چې زه درد لرم څه ده؟ ژوند ملګری پکې ډېره زیاته مرسته کولی شي، ځکه ژوند ملګری مخصوصا ښځو دپاره یوازینی سړی دی چې هغو پرې تکیه کولی شي. او اکثرا د فامیل نور ازاده ښځو ته داسې ډېر په ښه سترګه نه ګوري. نو د ژوند ملګری باید ډېر زیات کومک ورسره وکړي. ښځه په هم چنن باید د میړه مشکلات ته توجه وکړي او یو بل سپورټ کړي، ځکه رواني درد فزیکي درد زیاتوي او فزیکي درد هر څوک پوهېږي چې رواني درد. بلکل، ډېره زیاته مننه کوم ډاکټر صاحب، تاسو نه کور مو ودان، بریالي اوسئ، خوشحاله اوسئ.